عشق اور ستی دی پلنبو میندی د خدای د عشق اور ستی دی پلنبو میندی زار فدایان په قربان یو د سرو میندی زار فدایان په قربان یو د سرو میندی د خدای د عشق اور ستی دی پلنبو میندی. نن وخت مجاهدینو ته څه پکار دي؟ ملګرو مجاهدینو که تاسو جهاد کړی هغه اعلی مقصد د الله رضا په خاطر باندې نو په بل چا باندې احسان مه باروئ. من جاهد بینما یجاهد لنفسه که څوک جهاد کوي ځان یې ګټ لپاره کړی که جهاد مخ کړی ځان له ګټ لپاره کړی که څوک زخمی شوی د الله چې دې بدلا وغواړي خو دې د خپلو جهادونو د خپلو زخمونو تکلیفونو بوج په هیچ باندې هم مه باروئ. خبره واورېدله؟ دا مې توصیه ده. نن زمانه کې یو مهم مشکل چې مجاهدینو ته متوجه ده او ځوان ستا به کېدای شي دښمنانو له خولو نه متاثره سوي کوم کسانو چې جهاد کړی یا زخمیان سوي هغه فریادونه ډېر کوي او دا فریادونه یې میډیایي سي میډیا کې هغه نشر سي په دې باندې الله تعالی جل جلاله خفه کېږي. تاسو راسئ دا مسله له قرآن وپوښتو چې هغه کسان چې تکلیفونه زحمتونه یې برداشت کړي وي او خپل مرجع ورته معلومه ده چې ورسره مشر سره دی ووینه الحمدلله زموږ تاسو مشران ډېر مشفق دي زموږ تاسو مشران ډېر حلیم دي زموږ تاسو هره خبره اوري خو دا کسان چې مشرانو دروازو ته نه ورځي دا ستونزه له هغو سره نه حل کوي او دا مجاهدین په ویډیو کې په رسنیو کې یا د شعر په ژبه یا د نثر په ژبه یا بعضې کسان چې بدبخته انسانان به ورته ووایو چې هغه په یو رقم اواز سره او په چیغو سره او په ژړا سره اوازونه کوي چې زخمیان یې راپورته سي زخمیانو داسې وسول دا وسول دا لوی د شریعت نه روا کار ده که ناروا کار ده دا پوښتنه راسي له قرآن وکړو. قرآن کریم کې په 83 نمبر آیات کې په سورة نساء کې الله العالمین داسې فرمایي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. إذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به لا نتلا شکوات لنه کوي کله چې د امن خبر راسي یا د ویر خبر راسي اذاعوا به دا خوروي او منافقانو ته رسیږي بیا مسلمانانو ته مشکلات رانه پیښیږي نو دا مجاهدین باید څه کار وکړي؟ الله فرمایي ولو ردوه که چرته خبره رد کړی وای الى الرسول والامر منهم ورسولات دا هوا کسان چې مشران دي لعلمه الذين يستنبطونه منهم دا خبره به زده کړی ولا دغه کسان وو لهغه کسان نسلی ترنه طلب کوي یعنی اکابر صحابه کرام رسول الله ورته دا خبره ګوره دي کولو نه ده. د قرآن کریم د دې آیات مطلب دا ده چې ګوري هر خبره اذاعوا به میډیا کې مرسوي هر خبره په شکایت باندې ما اړوي هر خبره د دې لپاره ما جوړوي چې دښمنان لپاره ذریعہ سي دغه لپاره مرمۍ سي او اسلامي امارت باندې وویلي ولې هر خبر لپاره طالبانو ځای معلوم ده یاري خبر لپاره طریقه معلومه ده. نو زوام چې کوم مسلمانان مجاهدین چې په داتیر جهاد کې تکلیفونه برداشت کړي دي الله تعالی جل جلاله ته ثوابونه اجرونه ورکړي الله دې خپل رضا ورکړي. کوم مجاهدین چې هغه به وظیفه پاتې دي الله تعالی دې طریقې سره برابر کړي او طریقو برابرولو لپاره الحمدلله امارات پکار ده. زموږ استاد امرنین شیخ صاحب هغه ویل چې مجاهدین می واقعا تکلیفونه برداشت کړي وي کچیرته هغه و ماته درخواست وکي او مجاهدین هغه به ثبت پات وي زبدي هغه لپاره په پر امکاناتو سره په پر جهد سره زمينه سازي کوم. زموږ استاد امیران الحمدلله مشفق دي زموږ استاد امیران الحمدلله شیخ الحدیثان دي زموږ استاد امیران فقها دي هغه هر مجاهد لپاره هغه خپل نظم او طریقه جوړ کړی هم ده. دا بعضی کسان چې به استعداد کسان وي ورسنوي کې چیغه وږي دا لروي د قران هم ناروا ده دا لروي د فقه هم ناروا ده دا لروي د حدیث هم ناروا ده دا لروي د شریعت هم ناروا ده.
الله تعالی جل جلاله دې موږ تاسو توفیق راکړي چې خپل اواز کوو او لوري الله ته څوک چې الله ته اواز وکي الله تعالی ټول مشکلات ور حل کوي. بیا له هغه ورسته زموږ تاسو عمراو دروازو ته ورسو او عمراو سره د مشکل شریکو ان شاء الله تعالی اسلامي امارت عمراو د امر کړی اسلامي امارت دروازې یو ولس په مخ باندې خصوصا د مجاهدینو په مخ باندې خلاص دي. دا د دښمن تبلیغات دي چې هغه په مجاهدینو کې مشکلات را پیدا کوي، اختلاف را پیدا کوي، کشران مجاهدینو ته یو ذهن ورکوي، مشران مجاهدینو باندې اعتراضونه کوي، د مجاهدینو ډېر تکلیفونه برداشت کړي دي. باید د مشرانو اطاعت وکړو، باید د مشرانو سره محبت وکړو، باید مشرانو ته دعاګانې وکړو. مشرانو دعاګانې په ممتاز باندې لازمي دي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین. غواړي شریعت د پاک رسول په طریقو میندي، غواړي شریعت د پاک رسول په طریقو میندي، زار فدایان د قربانیو د سرو میندي.